سلام ګرانو لیدونکو، د نن ورځې سو تازه مهمو خبرونو ته خراغ لاست لمینه یوټیوب چینل څخه. د افغانستان جګړه د مولانا فضل الرحمن د ګوند د یو مهم چارواکي وراره د طالبانو په لیکو کې د افغان ځواکونو لخوا وژل شوی. ویډیوګانې ښایي چې وړمه ورځ پېښور کې د نوموړي د جنازې پر مهال د افغان حکومت خلاف او د طالبانو په ملاتړ شعارونه ورکول کېږي. ولسمشر غنی وایي ټول باید له نظام د دفاع په واحد صف کې ودرېږو. ولسمشر غنی په هیواد کې له سیاسي سیرو او جهادي شخصیتونو غوښتي چې له هیواده د دفاع په واحد صف کې ودرېږي. د ارګ له مطبوعاتي دفتره په خپرې شوې اعلامیه کې راغلي چې ولسمشر غنی تیر ماښام له پخواني ولسمشر حامد کرزي، د ملي مصالحې عالي شورا له رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله او جهادي شخصیت استاد سیاف سره کتلي دي. په دې لیدنه کې د سولې پر وروستیو پرمختګونو او همداراز د جګړې د کمولو پر څرنګوالي بحثونه شوي دي. ولسمشر غنی ټینګار کړی دی چې سیاسي شخصیتونه او جهادي مشران باید له نظام د دفاع په واحد صف کې ودرېږي او اجازه ورنه کړي چې پردي دسیسې بریالۍ شي. په اعلامیه کې راغلي چې ټولو اړخونو په هیواد کې د سولې د راتګ لپاره د هڅو پر چټکتیا او ولسواکۍ پر دفاع او نظام پر ساتنه ټینګار کړی دی. د عباسستانیزي په مشرۍ د طالبانو د قطر دفتر یو پلاوی د ترکمنستان حکومت په بلنه پرون د دغه هیواد پلازمینې اشقآباد ته تللی. د طالبانو د سیاسي دفتر ویان محمد نعیم وایي دا پلاوی له ترکمن چارواکو سره پر سیاسي، اقتصادي او امنیتي مسلو غږیږي. دا له اونۍ کم وخت کېږي تر ایران او روسیې وروسته دریم سفر دی چې طالب استازی یو بهرني هیواد ته کوي. تیرو څلیرویشتو ساعتونو کې 211 طالبان ووژل شول او 126 ټپیان شول. دفاع وزارت وایي دفاعي او امنیتي ځواکونو سره متقابل بریدونو او نښتو کې 211 طالبان ووژل شول او 126 ټپیان شول. همداراز د دښمن یوه اندازه وسلې او مهمات هم له منځه وړل شوي. د دې په خوا کې 13 بېلابېل ډوله ماینونه چې طالبانو د هیواد په مختلفو سیمو کې د ملکي خلکو دفاعي او امنیتي ځواکونو د تګ راتګ په لارو کې ځای پر ځای کړي وو، د ملي اردو ځواکونو لوري کشف او خنثی شول. دغه طالبان د هیواد ننګرهار، میدان وردګ، خوست، کندهار، فراه، هرات، بادغیس، سرپل، جوزجان، نیمروز، هلمند، بدخشان، کندوز، تخار او کاپیسا ولایتونو کې وژل شوي او ټپیان شوي دي. امریکایي سناتور وایي امریکایي ځواکونو په اړ شي چې بیرته افغانستان ته ستانه شي. امریکایي سناتور او د امریکا د هوایي پوځ پخواني چارواکي ادم کین زینګر په خپل یوې تازه مرکه کې ویلي چې په افغانستان کې وضعیت له تمې سره سم مخته نه ځي. د ده په خبره ښایي امریکایي ځواکونه اړ شي چې بیرته افغانستان ته ستانه شي، ځکه په دغه هیواد کې جګړې لا هم روانې دي او وضعیت ترینګلی دی. د ده په وینا طالبانو جګړې شدیدې کړي دي او په وینا یې هېڅ داسې ثبوت نشته چې وښایي دغه ډلې له القاعده شبکې سره اړیکې پرې کړي دي. خو بیا هم امریکا له دغه هیواد خپل ځواکونه ایستلي دي. هغه په دې حساسو شرایطو کې له افغانستانه د امریکایي ځواکونو ایستل ستره تېروتنه بللې ده. نوموړي دا هم ویلي چې د بایډن حکومت په افغانستان کې د روان وضعیت په اړه هیڅ راز وضاحت نه ورکوي او خلک حق لري چې په رامنځته شوي ابهام پوه شي. ولسي جرګه وایي د امنیتي ادارو د کمزوري مدیریت له امله وضعیت ترینګلی دی. د ولسي جرګې غړي وایي چې د امنیتي ادارو د مدیریت د کمزوري له امله امنیتي وضعیت کړکېچن شوی دی. د ولسي جرګې ګڼو غړو د نننۍ غونډې په امتیازي ساعت کې د خبرو پر مهال وویل چې د امنیتي ادارو په مشرتابه کې کمزوري او د مسؤلیت پر وړاندې بې پروایي د دې سبب شوي چې جګړې دوام وکړي او د هیواد وضعیت ورځ تر بلې کړکېچن شي. وکیلانو دغه راز نیوکه وکړه چې د امنیتي ادارو مسؤلین د روان وضعیت په اړه ولسي جرګې او ولس ته وضاحت نه ورکوي او دا مسله د اندېښنې وړ ده. دوی ټینګار وکړ چې امنیتي ځواکونه پیاوړي دي او د جګړو وړتیا لري، خو په مدیریت او دوی ته د امکاناتو د برابرولو په برخه کې کمزوري د دې سبب شوي چې وضعیت د ښه کېدو پر ځای ترینګلی شي. د ولسي جرګې غړو تر دې وړاندې هم ټینګار کړی چې د امنیتي او دفاعي ادارو په مشرتابه او مدیریت کې د کمزورۍ له امله امنیتي وضعیت ترینګلی شوی دی. امریکا یو ځل بیا له افغان حکومت د ملاتړ ډاډ ورکړی دی. امریکا یو ځل بیا له افغان حکومت سره د همکارۍ او تیرو لاسته راوړنو د ساتلو ژمنه کړې ده. په کابل کې د امریکا د سفارت شارده فراس ویلسن د بهرنیو چارو له وزیر حنیف اتمر سره لیدلی دي. په دې لیدنه کې دوی ویلي دي چې د افغان حکومت تر څنګ ولاړ دي او خپلې اړیکې به لا پیاوړې کوي. د ده په وینا اجازه نه ورکوي چې تېرو 20 کلنې لاسته راوړنې له خطر سره مخ شي. حنیف اتمر بیا ویلي چې افغانان سولې ته اړتیا لري او امریکا ته پکار ده چې په دې برخه کې خپلې همکاري ډېرې کړي. د ده په وینا امریکا باید د افغان سولې په اړه د سیمه ییزې اجماع د پیاوړتیا لپاره لا ډېره هڅه وکړي او نړیوال دې ته تیار کړي چې په افغانستان کې له دایمي سولې سره رښتینې همکاري وکړي. ترکمنستان افغانستان سره پر پوله درنې او سپکې وسلې ځای پر ځای کړي. ترکمنستان له افغانستان سره پر پوله درنې وسلې، چورلکې او نور پوځي تجهیزات ځای پر ځای کړي دي.
د ترکمنستاني رسنیو د راپورونو له مخې په وروستیو کې په افغانستان کې روان وضعیت ترکمنستان اندېښمن کړی دی. تر ترکمن چارواکو ویلي چې دمګړۍ یې خپل ځواکونه پولې ته نږدې ځای پر ځای کړي دي او د درنو او سپکو وسلو د ځای پر ځای کولو لړۍ روانه ده. سرچینو وایي په دې وسلو کې ټانګونه، چورلکې، جیټ الوتکې، تازه دمې سرتیري او دفاعي سیستم شامل دی. ترکمنستان وایي هڅه کوي له افغانستان سره په سرحدي سیمو کې په تیره په هغو سیمو کې چې له افغانستان سره د تګ راتګ لاره ده هلته به لا ډېر تدابیر ولري. تر دې وړاندې تاجکستان هم ویلي و چې له افغانستان سره پر پوله یې امنیتي تدابیر ډېر کړي او لا ډېر سرتیري ځای پر ځای کړي دي. په هلمند کې د ماین چاودنې 12 ملکي وګړو ته مرګ ژوبله اړولې ده. د راپورونو له مخې دغه پیښه نن سهار د لښکرګاه په بولان سیمه کې رامنځته شوې ده. سرچینې وایي چې ټونس ډوله موټر د سړک غاړې ته پر ځای شوي ماین وربرابر شوی دی چې له امله یې 4 کسه وژل شوي او 8 نور ټپیان دي. ځینې سرچینې بیا وایي چې په پیښه کې 6 کسان ټپیان شوي او 4 نور وژل شوي دي. د دې پیښې مسؤلیت چا نه دی منلی خو افغان حکومت یې د طالبانو کار بولي. لانګور ژورنال وایي ټولې افراطي او ترهګرې ډلې په افغان جګړه کې ښکېلې دي. لانګور ژورنال په یوې مقاله کې ویلي چې طالبانو د روانې جګړې لپاره له کلونو راهیسې پلانونه جوړول او په سیستماتیکه توګه غواړي د افغانستان ډېره برخه سیمې ونیسي. دغه نشریه وایي چې د القاعده شبکې په ګډون د سیمې ټولې افراطي او ترهګرې ډلې په افغان جګړه کې ښکېل دي. سرچینه کاږي چې د ازبکستان اسلامي غورځنګ جماعت انصار الله، لشکر طیبه، جیش محمد او نورې هغه ډلې چې دلته په یوه ډول نه په یوه ډول د جګړې کې ښکېلې دي. لانګور ژورنال لیکلي افغان حکومت ته پکار ده چې په دې حساسو شرایطو کې په دقت ګامونه پورته کړي او روان وضعیت په سمه توګه مدیریت کړي. لانګور ژورنال داسې مهال دغه څرګندونې کوي چې طالبان په خپلو لیکو کې د بهرنیانو حضور نه مني او افغان حکومت هم په دې باور دی چې دغه ډلې له القاعده شبکې سره خپل اړیکه نه ده پرې کړې. په هند کې تالندې او برېښنا 11 سیلانیان وژلي دي. د هندي رسنیو د راپورونو له مخې دغه کسانو په چایپور کې پر یوه تپه کې سلفي انځور اخیسته چې د تالندې ښکار شوي دي او 11 کسه یې وژلي دي. سرچینه کاږي چې په پیښه کې ګڼ کسان ټپیان شوي هم دي. هند یو له هغو هیوادونو دی چې په کلنۍ توګه پکې شاوخوا 2000 کسان د تالندې او برېښنا له امله وژل کیږي. قدرمنو کتونکو د دې سات خبري ټولګه تر همدې ځایه و. تر بیا نورو خبرونو خوشحاله شیبې ولرئ. د الله په امان.